مونږ دا یو خبره در سره بل شریکوم چې دا سالګیرا مونږ صرف او صرف په دې مقصد باندې کوو چې د تیر عمر مونږ د الله رب العزت شکر وباسو، شکر ادا کو، او در روان وخت لپاره دا سوچ او فکر وکړو، دا دعا وغواړو چې الله روان وخت زمونږ سوچ او فکر او عملي کولو ستا د دین د سرغړې لپاره د قام ولس د خیر ښېګړې لپاره فکر راولي. مونږ راغلی وو د سر دفتر ته، زما خپل ړمبی زلو د راغونډېدو یو بانه جوړه شوه، ډېر خوند یې وکړو. فلسفر ډاکټرز وغیرہ په دې مې خپل کړي، او یو خبره بلم کوم کرا دا د عمر خبره نه ده، چې ګینه زما عمر سره پاس سره کله دی، ولدی له کالو سره پاس دیش کاله دی، دا د مینی محبت ته پاره د عمر حد نه وای کړه. چې یو فلسفر دا خبره کوي چې کله ته د ول سو کالو او ستا سوچ د 70 سالی نو ته بوډای، او چې کله ته او یو د یو کالی او ستا سوچ او فکر د 70 سالی د ځوانې زبای ځوانې یو خبره شریکه اگر اگر چې ګنن مونږ د سرګر منو بلا او لکه زما خو ډیر کړه تمو د سن ډیر قابل سره دی واقعي چې مونږ ځان چاري سره ولې مونږ دې نه خو به خاطر ګره ما سره په دلیل په منطق باندې خبر هو کوي دا ما ځان سره په خپل کړي د فیسبوک د لارې ته معلومات وشو چې زیګون ورځ دی دا د ځوان دچ لوګو هم دا پته نه و چې زما په 43 سال عمر پس بدی دونې پښاړه کوي په دار انسان چې رګنا نو کو نه سپین وختي غاونه سپین وختي بخنه غواړم په چرته وادم کوي وایره مال خپل سپینه جلې هر څو په چکه په دې وختو کې سپینډه کې راشي یا په دې ګیره کې وای دا مې نه خدا به تورې هر څو مشه سوچ کې راځي دا جی دا کوم ټوکړی چې ما کټ کړل دا د هغه مینوال په نوم سوچ مسافر دي او سوچ چې په دې سرګر کې سره شامل نه دي، دا چونکه نه سپیو او بیا دا هغه ته ډالې دا هغه د پردې کم چې اوس کمنټس د لارې چې دین هغه موږ خپل کمنټس نه راکې مونږ د ویډیو لارې موږ هغه چې کم دې مونږ ویني دا غو ټولو ته ډالې چې بیا دا سينه وایي چې ما به برخه درکړه چا کېک تلاش کوو غره خیر بومني نو ما وځه اراده وو دا اراده وو چې شي ګرل چې گزار ټول ځل خپل څنګه کې خاله ها سر وعلیکم السلام عبد الغنی صاحب سلامونه سلامونه انجینئر صاحب څنګه دې ټیک ټاک السلام علیکم عمران صاحب څنګه لې خی برابرې ټیک ټاک سمي خی هوی هوی یار داس تا سلکا دې کی بسې یار تیر بس بال محسن سره دا خو مینا دا و یو په پونو په شکل کې پړساو ته باندې دا ډیر زیات شکریا ډیر مهرباني شکریا بسم الله الرحمن
الرحمن الرحیم السلام علیکم اقبال محسن یما خوگو کتن کو دا وخت مونږ په کم محل باندې ولاړو دا به تاسو ګورئ لک سات رستو په فیسبوک باندې ماته معلومه شو چې زما سالګیره ده زما دا خواږه درانه سپیزلی کشران زما دوستان هم دي زما کشران هم دي او زما یاران هم دي جناب عبدالغنی صاحب راسره ولاړ دی انجینیر دی جناب د میډیا ملګری نجیب الله نجیب صاحب دی محترم ایاز احمد صاحب دی عمران الحق صاحب دی جناب محمد عرفان صاحب دی او انعام الحدی حسن صاحب دی دی د فیسبوک د لارې هم خبر شو دی ویل چې دغه سالګیره به مونږه ستا لپاره نمانځو یعنی تاسو ته به ډیډیکیټ کوو زه د خپل رب نه دا امید لرم او باور یم چې الله دغه شان کشران په هر محله کې په هر کلی کې په هر علاقه کې پیدا کړي زه فردن فردن ستاسو ټولو ډیره زیاته مننه کوم ډیره زیاته شکریہ مونږ دا یو خبره در سره بلش لکم چې دا سالګیره مونږ صرف او صرف په دې مقصد باندې کوو چې د تیر عمر مونږ د الله رب العزت شکر وباسو شکر ادا کو او در روان وخت لپاره دا سوچ او فکر وکړو دا دعا غواړو چې الله را روان وخت زمونږ سوچ او فکر او عملي کولو ستاسو د دین د سر غړې لپاره دی قام ولس د خیر خیګړې د پاره فکر راولي نو حقوق ملګرو شروع کو نو راځي زو تاسو او زما د خواږه درانه ملګری بسم الله زیاته شکریہ الله پاک دې زمونږه را روان عمرونه دا الله پاک دې دین د پاره د نیک عمل لپاره استعمال کړي ډیر زیاته مننه ډیر مننه پاین تاسو بلګره هډیر زیاتی کشران نورم دي خو دغه ولادت په پنځو نومونو چي کمي ولاله کا ها کاشان د نورو کاشان فالو مارکیسو او فرحان حذیفا الکه فرحان حذیفا دا یو نوم به کیسه ورته واخلما زمون دي طرف نا ډیر مینا او احترام او رئیس تنه هغه کمیستم مکسو په دې شکر سره ناسوي مبارک ولکه ټولو ته تاسو چکم دینو دا کې کو ته دغه کې دا ټول تاسو ډاله ښه نور به مونږ خو خیر دې خیر دې اچھا خبره ده کنه چې زید انور صاحب ټیک ته په دې وخت کې زمون سره موجود نه نه همون داسې مخصوصو چیرې کم شرارتونه چې کیږي مونږ دا هغه برکت لري کوم شرارتونه اوس کې دا مونږ ته بالکل لکه دا غره
راغا غټل انده چې دی عمران بری دی عبدالغنی انجینیر دی چاکلیټ نشه پیره مننه کو د اقبال محسن صاحب او بیا خصوصي د انجینیر عبدالغنی صاحب چاغي او کمن شو کې بیگاو دا غنه د سلسله شروع شو او نن الحمدلله مونږ د اقبال محسن صاحب خپل پړم بزر باندې په داسې پروګرام کې شرکت وکړ چې هغه د برډه پروګرام د زما ځنګي وړم به پیرو زه چې د ما داسې پروګرامات کې شرکت نه وکړ نو یو ځل بیا د عبدالغنی او د ټول ملګرو خصوصا د سر شکریا مننه ډیره مهرباني زه خبر بل کوم د ملګری د سره پاګه کې مطلب ما سره اتفاق لري چې د دې ټول ځان ځان مننه خو عبدالغنی انجینر عبدالغنی چې ما کشر دی او زما یو یار دی دا د غزوی هم دی لکه زما ورغرم دی نو د فیسبوک د لاري دا دا کوم چې راته سور سینې کنه دا ټول چې کوم دی نو دا د لږ شروع کړی و نو دا ټول راغون کړی دی او د په نگرانی کې دا ټول کار شوی دی دا ټول ځان له خپل جذبات مو نو ساسو د مخې دی دا دی وای کین دی دا کوم کې چې وکټ شو په دې کې 2 منټه دا نه تیر شوی دا حال نه کې دی ته وګوره دا حال له وانه نه دا کرا سوشل میڈیا باندې اخبار محسن سے پوسٹ کو جواز مار جی گوندرز دانو زما ذہن لدا ائیڈیا را لچے ولی نظم دا کم ہم ہیاں ملگری چیو کم چی منگا دیو بل سرڑی ناس تپاس تکو یو موقع جوڑ شیو بانہ جوڑ شیو سر تم یو سرپرائز ور کو دا غب دا زی گوند اورس چی کم دنو دا یادگار جوڑ کو نو زبد سیو مچ زم دا ٹول مرگری دی سی دی چی دا ہری طبقے سر او دا ہر شوبے سر تعلق ساتینو مختلف خبر من دینو اور ڈیر سیز دکڑو کو نو ذرا ټول کریډټ اقبال محسن سره ورکوم چې نن د زیګونو کې دانه ونه مونږ نه راوړل کریډټ سره لسی کریډټ به مال راځي مینوال خو ډیر دي کلام ساتو بل هم نن مال لري شکریا ما دا کړه وګوره دا الله او رسول خاطر کې د عمر خبرونه کوي زما زه دا خبر کوم چې زما سلوي خل پوره شوی اوس پوره شوی ها یو خبر لکه نانا پټیکر د انډیا یو اکټر دی راغی او فلم راغلو اپ تک چپن ها سمو ګورې زه عمر خبرې بایبل کې عمر یقین 43 سم دلی شو 43 ها زمونږ یو استاد به خبره کوله وی موبایل به چاو خونی سکم پښ پیته 2000 روپے دینم وڑ بار جان چلا پشپا سکم پشپا تا جو 56000 کم پشپا 1000 روپے سکم پشپا تو ارے دی 56 لٹے سے ضرور کو نو گرے 56 نے دا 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 سال کا سال ویکھ کالا پورا شوے دے نو 55 سفر طویل دے دا بڑ ڈے مناول اصل کے دغا چی انسان خپل عمر شماری خپل ځان باندې فکر وکي او خپل ژوند چې دی په هغې باندې جاج واخلي چې زه سره راغلی یم او مخکې د پاره سو منصوبه بندي وکړي نو ډېر خوند وکړو مونږ راوځی شو ډېر مزه وکړو لږ ساعت مخکې یو ناشنا نمبر نه راته کالو شو چې ستا دپاره یو سرپرایز دی او ته د اقبال محسن صاحب دفتر ته راشه نو لول خو مې ښه باز زیارتونه وکړو او بیا سر قسم وکړم چې خامخا به راځي نو چې رالم نو د سر سالګره ده سلالم دی چې شپږ پنځوس تمه ده او سر ویختمه ده دا اوس خبره ده یار دا شپږ پنځوس تمه بګر ده بنده تاسو شو یا برالې ولې مون خراب و یار د سر ویخ کله پوره شي وي خایستا او ډیر ښکلی پروګرام شو او ملګرو یو بل سره ښکلی مزاق وکړه داسې مزاق ما چرته دی جون کې نکړي نه برحال سی پی او کې مې ده پکې چې پارسلی پکې نشته ده ہندو تو پرسل تھا گوری ذرا درایا تھا شوق پلا زما استاشی خون بھائی بلاشی دن بہو موز دے قزاشی موز قزاشی بیا داشی قزاشی شعر انسان کتا کمال بھی کرا چاہ اندر سپاٹ دا سر شعر بھی
داغه سره دای خبري د دلیل لپاره خپل یو ویناوي زه په دې باندې پیاوړی یم چې انجینران دي شاعران دي میډیا ملګری دي او انجینران دي او زمونږ د فلسفر ډاکټرز وغیرہ په دې خپل کې دي او یو خبر بلم کوم کرا دا د عمر خبر نه ده چې کینه زما عمر سره پاس سره کله دی او د دې له کالو سره پاس دې ښکار دي دا د مینی محبت لپاره د عمر حد نشته او دا یو خبر بلم کوم کرا رائے دی خبر نو خامہ خامہ کوم چې وای کرا چې یو فلسفر دا خبره کوي چې کله ته د ول سو کالوي او ستا سوچ د 70 سالې نو ته بوډای او چې کله ته او یو دا یو کالي او ستا سوچ او فکر دا 70 سالې د ځوانې زبای نو ځوانې یو خبر شریک اگر اگر چې ګنل مونږ دا سرګر مناو بلا لکه زما خو ډیر غټه تمه دا سن ډیر قابل سره واقعي چې دا چاري سره ولې مونږ نتیز نه خو به خاطر کنه ما سره په دلیل په منطق باندې خبره وکي زما سلويخ کاله پوري شي وي پوري شي لکه ما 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 کله خو یو تریالي سه ما یالي سه کله خبره اورېدل نه به خزر شروع کول نه بوډه کی خو نن می شکر دې ناري نو دا ما ځان سره په خپل کړی د فیسبوک د لارې ته معلومات وشو چې زېګون ورځ دی دا د ځوان دغه لوګو هم ده پته نه و چې زما په 43 سال عمر پس بدیدونه پښاړه کوي بره اپ اکثر تاریخ کړه دا وړ ما شمار خبره کوي کړي وټن ماري مړه راته او شو نه خوړلې بای وا شو دې په پوز درا وځه کمن می وکم شوی بم دا به اوچر ته پریو وځو نه کنه چې خو په خپل غلام مګنا دا د لزرو په یاد دول زرو په دا غرش چې دا وګړه دا خپل ځای نه کېده خو ما ته پته ولګېده دې په ما پس دا سلا کړې و چې زما د 43 سال عمر دې دا به ځکار کوم دا خو غل دروازه راځي یو خبر دا په خپل دې ځای نه راوړل 43 40 سمانل لري او ګیره خو ګیره دا خو سپینې شو ګریدونه اتر کې د دې لوم سپین دی او ورته سپین دی ورته دې رنگ ورګي یو خبر به کوم مو دفاع سم نه راځه ما خپل راځه یو خبر زه به کوم ګوره دار انسان چیرې کنه نو کو نه سپین خوختي غاغونه سپین خوختي بخنه غواړم په چرته وادم کوي و یاره مال خپل سپین نه جلی هر څو په چکه په دې وختو کې سپین دی کې راشي یا په دې ګیره کې وای دا به نه دی خدای به دوره هر څو به شاسو چې ګیره نه دی په سوشل میډیا په دغه باندې پلیټ فارم باندې یو ځای وو په کمنټس کې په میسج باندې دی ول سره خدای سره ملاقات پکې چرته نو شو او زما ډیر زیات ارمانو چې موږ نه دی خپل مرګرو سره ملاقات شو سر سره ملاقات شو او کلم پروګرام جوړ شوی دی نه چا کمی و پکې لازمي وو د مصرفیات په وجه باندې په بل څه وجه باندې او تیرون دیسه پروگرام جوړ کړو په کراچي کې ما نو بیا چرالم اوس د سر د برډه په موقع باندې چې دا کوم پروگرام جوړ شو ډیره مزه وکړه او ډیره مننه د دروانی ډیره مننه د سر سمره خوشاله شو ډیره خوشاله شو سر خوشاله شو نه په دې کې په دې چې مې باندې خوشاله شو په سم باندې تاسو سره په ملاقات هم خوشاله سره او کیک اور ته کیږي خو د زید انور په ګډیر زیات کمې محسوسه زید انور سره یې دی د دې په ځان کې هغه خپل طرف نه سړي ډیر سیوا گپ شپ ډیر درون سړی دی او ډیر سیوا مونږ مین دی مونږ پی مین یو زمون د ټول ګروپ ملګری دی او لکه اندازه مونږ دسی لګی چې په دې مې خپل کې کاسه مو سره رنگ شونه لکه مونږ به ډیر سیوا خوشاله یو هغه کس دی دینواد خان په یمن جو وختي مزره درغلو دینواد خان نه دینواد خان نه اوه دینواد خان نو یو ها اے خدای ته ګورې مله دښمنه دې سره کمال کم وګورې ما جوړوي دښمنه په یمن کله چې ما ته یاد وي دینواد خان ته خاصه ټلیفون وکم کال وکم کوم او مې یاد دینواد خان چې دی کنه دې په کلی کې نشته کنه خو په فیصل آباد کې نه کوم سنا پوسټونه خو دا سیدی لکه ما خو ته جنای استغفر الله ولکه نور خو هغه په فیصل آباد کې د دې وجه میته په لاندې کړی بیا هم خفله شي ها زه پیسه نمبر زما دغه نمبر دی د زوم نمبر دی پیسه اصل کې د سر په تامه نه وېسانو چې بده زکی کرای دوما کوم بیا کې خورونو بیا بخپکیږي خپکیږي بابا دویم کوم انسان مونږ پکې دی راډونه بیا په حساب کې راځي اه ولکه دا پیسې نه مغلګې دي الله دې ساسه اے الله دې ساسه خو کېنو دا خبره به دې ته خبر نه مونږ خبر یو اه نه هغه مونږ وایو نه په میډیا کې هغه ویډیو کې نه وایو هغه په ویډیو کې نه وایو نه خو زه تاسو یو خبر کوم زه یو خبر کوم چې ستوري ویش راشته که زارم دې اه ولې نو مونږ نه اه زه یو خبر کوم دلته که تاسو ما خپل دې دغه نه راوستي لکه دا یو یو څه که سره په بومر لګې دي او څه په چې کوم دې په دغه لګې دي لکه
الحمدلله یو خبر زغم ډیر په فخر سره کومه چې مونږه غټ کښ د مختلفو هوارو کې مونږه غټ کښ تعلیم په حق ډیر مننه د ټول نمخ کې خو دا یو ډیر بهترین کار شو چې زما فرست ټایم دی چې د سراف استرا لمه او بیا په داسې بهترین پروګرام باندې اور مونږ دا د فیسبوک ته لاري پته ولګی دا چې مونږ د سر جی دینو سبا برډے دی او چې مونږ ټول ملګری په دې باندې باندې راوځو شو دا افس پوینو دا پروګرام هم ډیر انجوای کو ډیر ډیر مننه شکریا ډیر میر مری ډیر زیاته مننه شکریا سارا تل دې مری شي دې دې مننه ټانک یو سر ټانک یو سر یې لازم الحمد لله على كل حال لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم زه د خپل رب ډیر زیات مشکور او ممنون یم چې دغه ورځ مونږ ته بیا راوبخلا ستاسو انتهایی مننه کوم د دواړو ستاسو دواړو هم مننه کوم چاچ په دې کې د موږ سره شریکتیا کړې ده دا هم ډیر زیات مننه کوم الله پاک ته کې چې دغه شان ورځ دغه شان ماحول او دغه شان محفل هر ورځ هر ساعت مونږ ته نصیب کی یا الله ته زموږ په حال باندې رحم وکړي لا اله الا الله محمد رسول الله